نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مسجد نبوي کې مسله وکړه وی ای زما صحابه خپل ځان او خپل اهل و عیال د حرامو نه بچ کړئ. مسله بیان شوه چې نبی علیہ السلام څنګه دا مسله وکړه. بیا یو صحابي چې د هغه نوم د ابو دجانه رضی الله تعالی عنه هغه به په مانځه کې دعا ته سهار ټیم نه ایسارېدو. څنګه چې به مونځ وشو فوراً به د مسجد نه وته دعا ته به نه ایسارېدو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په یو مانځه کې سهارو دعا ته ایسار نشو، په دویم مانځه کې سهارو دعا ته ایسار نشو، په دریم سحر چې نبی علیہ السلام سلام وګرځو د مسجد نه وته نبی علیہ السلام په आवाज وکړو ویل کا ابو دجانه ودرېږه چېرته ځې؟ ابو دجانه رضی الله تعالی ودرېد د مسجد په دروازه کې وی لبیک یا رسول الله د الله پاک پیغمبر حکم کوه. وی ابو دجانه داسې معلومیږي چې الله ته د ضرورت نشته، معلومیږي دا چې الله ته د حاجت نشته. ابو دجانه رضی الله تعالی فرمایل وی د الله پاک پیغمبره زما الله ته حاجت نشته، په ټولو کې زیات محتاج خو زه الله ته یم، ما خو الله ته ډېر ضرورت دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وفرمایل وی ابو دجانه کو الله ته د ضرورت وي خو د الله نه به د دعا غوښتله، مانځه پسې به دعا ته ایسارېدلې، دعا به دې غوښتله، دعا نه غواړي معلومیږي داسې چې الله ته ضرورت نه لري. الله مونږ هم وایو مانځه پسې دعا وکئ، خو چې مولي صاحب سلام وګرځي خلک د مسجد په دروازه باندې منډې کې دعا ته څوک نه ایسارېږي. د جمعې په مانځه باندې چې مولي صاحب څنګه سلام وګرځي خلک سنتو ته هم نه ایسارېږي منډې وایي. داسې ده که داسې نه ده؟ ظالمه دا څه کوي؟ الله ته د ضرورت نشته. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی د ټولو نه زیاته قبلېدونکې دعا هغه ده چې د فرض مانځه نه وروسته وغوښته شي. ستاسو په دې علاقه کې د سیرت پروګرام دی. رونو د سیرت دا پروګرامات د علما ولې منعقد کوي؟ د دې مقصد او مطلب څه دی؟ دویم خبر دا ده چې علما به بیانات کوي نو موږ له څه کول پکار دي؟ زه بیان نه کوم، صرف هغې ته تمهید ږدمه چې ما نه وروسته کوم علما بیانونه کوي چې هغې ته موږ بیا غوږ کېږدو او په دغې مقصد ورته کښېنو. کو چېرته موږ په دې مجلس کې ډېر بیانات واورو او په یوه خبره باندې عمل ونه کړو، زموږ دلته ناستې هېڅ پیدا ونه کړه. او که موږ د دې مجلس نه صرف د ځان سره یوه خبره اوسو او په هغې باندې عمل کوو، زموږ چې کومه ناسته وه هغې پیدا وکړو د هغې مقصد حاصل شو. موږ کې او صحابه کرامو کې فرق دا دی چې هغې به خبره واورېده فوراً به یې عملي کوله. موږ په یو غوږ واورو او په بل باندې وباسو، عمل نشته دی. اورېدل ډېر دی خو عمل نشته دی. علما ډېرې بیانات وکړي، په جمعو کې بیانات واورو، په قبرستان کې واورو، په پروګراماتو کې واورو، خو چې په دې مسجد په دروازه کې وځي وایي مولي صاحب څه وي؟ یاره وایي ما ته خو پته نشته دی چې څه وي. داسې ده که داسې نه ده؟ د جمعې روغ بیان به وکړي او چې بیا په دې مسجد نه بار ته وځي تپوس ترې وکړي مولي صاحب نن په کومه موضوع خبره وکړه؟ یاره ما ته خو پته نشته دی چې کومه موضوع خبره وکړه. د مجلس کې به ناسته کو خو په دې مقصد به یې کوو چې یوه خبره واورو چې هغه عملي کړو. یو خو صحابه کرامو که نه نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مسجد نبوي کې مسله وکړه وی ای زما صحابه خپل ځان او خپل اهل و عیال د حرامو نه بچ کړئ. مسله بیان شوه
چې نبی علیہ السلام څنګه دا مسله وکړه بیا یو صحابي چې داغه نوم د ابو دجانه رضی الله تعالی عنه هغه په مانځه کې دعا ته سار ټیم نه ایثارېدو څنګه چې به مونځ وشو فوراً به د مسجد نه وته دعا ته به نه ایثارېدو نبی علیہ السلام په یو مانځه کې سارو دعا ته ایثار نشو په دویم مانځه کې سارو دعا ته ایثار نشو په دریم سحر چې نبی علیہ السلام سلام وګرځو د مسجد نه وته نبی علیہ السلام په आवाज وکړو ویل کا ابو دجانه ودرېږه چېرته ځې ابو دجانه رضی الله تعالی ودرېد د مسجد په دروازه کې وی لبیک یا رسول الله د الله پاک پیغمبر حکم کوه وی ابو دجانه داسې معلومیږي چې الله ته د ضرورت نشته معلومیږي دا چې الله ته د حاجت نشته ابو دجانه رضی الله تعالی فرمایل وی د الله پاک پیغمبره زما الله ته حاجت نشته په ټولو کې زیات محتاج خو زه الله ته یم ما خو الله ته ډېر ضرورت دی نبی علیہ السلام ورته وفرمایل وی ابو دجانه کو الله ته د ضرورت به خدا الله نه به د دعا غوښتله مانځه پسې په دعا ته ایثارېدلې دعا به دې غوښتله دعا نه غواړي معلومیږي داسې چې الله ته ضرورت نه لري الله مونږ هم وایو مانځه پسې دعا وکئ خو چې مولوي صاحب سلام وګرځي خلک د مسجد په دروازه باندې منډې کې دعا ته څوک نه ایثارېږي د جمعې په مانځه باندې چې مولوي صاحب څنګه سلام وګرځي خلک سنتو ته نه ایثارېږي منډې وایي داسې ده که داسې نه ده ظالمه دا څه کوي الله ته د ضرورت نشته نبی علیہ السلام فرمایي وی د ټولو نه زیاته قبلېدونکې دعا هغه ده چې د فرض مانځه نه وروسته وغوښته شي د فرض مانځه نه وروسته دعا غواړه الله یې ډېره زیاته قبلوي ظالمه د جمعې ورځ ده او د جمعې فرض دې وکړه ته دعا نه غواړي نه ایثارېږي معلومیږي دا چې د دې خلکو الله ته ضرورت نشته ښه که الله ته ضرورت وي دعاګانې به یې ترې غوښتې نبی علیہ السلام فرمایلی ابو دجانه معلومیږي داسې چې الله ته د ضرورت نشته ابو دجانه رضی الله تعالی پوه شو چې او نبی علیہ السلام خو رانه خفه دی په دې چې زه سهار دعا ته نه ایثارېږم راغی کېناسته نبی علیہ السلام ته وی د الله پاک پیغمبر زه دعا ته ځکه نه ایثارېږم چې زما په ګاونډ کې د یهودي کور دی او د هغه په غولي کې د کجوري ونه ولاړه ده او د هغې کجوري څانګې زمونږ غولي ته راغلي دي د الله پاکه پیغمبر مدینه منوره ته د شپې پکې هوا ډېره چلیږي نو د شپې هوا چلیدلي د هغې یهودي چې کومه کجوره ده د هغې د څانګو هغه دانې زمونږ غولي ته راتاوې شوي دي د شپې نو زه په منډه ځکه زما اسې نه چې زما وږي بچي پاسېدلي او دغه کجورې چېرته ونه خوري زه په منډه ځکه کور ته ځمه چې زه هغه کجورې راټولې کړمه او زه هغې یهودي ته اواز وکړمه چې زما په کور کې ستا د ونې دانې راتاوې شوي دا سنبال که واخله الله مسلمان هم نه دی یهودي دی یهودي خو چې نبی علیہ السلام وفرمایل وی خپل ځان او خپل بچي د حرامو نه وساتئ د حرامو نه هغه صحابي بیا د سهار په مانځه پسې دعا ته نه دی ایثار شوی وی د الله پاکه پیغمبره یو ورځ مې د سهار په مانځه پسې تا پسې لږ ناوخته کو چې ناوخته مې کو کور ته لاړمه زما وږي بچي پاسېدلي وو هغه د کجوري دانې راغستې وې هغه یې خوړلې زه چې وړلم زما ماشوم بچی دی هغه دا کجوره په خوله کې وه او مرۍ ته یې رسېدلې وه او ما پسې ګوته مرۍ ته وردننه کړه او د مرۍ نه مې له کجوره راویسته د الله پاکه پیغمبر زما بچي په جړا شو
بابا خیر دی دا خو ماشوم دی دا کجوره خو د هغه مرۍ ته رسېدلې وه دا دې ترې ولې راویسته ابو دجانه رضی الله تعالی عنه فرمایلي د الله پاک پیغمبر بچو ته په ژړا شوم ما ورته وی چې خیر دی ای بچې نن ته وژاړه خو چې په میدان محشر کې په ابو دجانه چېرته دا اواز ونه شي چې ابو دجانه غل دی خپلو بچو له حرامې کجورې ورکړي دي دا تمهید می درته څه تړو دا تمهید می درته دا کېښودو چې مشران علما راغلي دي خبرې به کوي چې عمل پرې وکړو ګورئ مونږ خبره واورو خو عمل ته یې نه راولو لوی لوی علما ډېر داسې خبرې کوي چې د زرو د لیکلو قابلې دي مونږ بار تپوس وکړو مولي صاحب څه ووي یاره ما ته خو پته نشته کومه موضوع وه ما ته پته نشته په مونږ او په صحابو کې فرق دا و چې هغې به خبره واورېده فوراً به یې پې عمل کو د سیرت پروګرام دی رونو د سیرت د نبی علیه الصلاة والسلام سره مینه دا ده چې مونږ د خپل ظاهري شکل و صورت هم د نبی علیه الصلاة والسلام په شانتي جوړ کړو داسې ده که داسې نه ده حدیث مبارک کې راځي من تشبه بقوم فهو منه چا چې د کم قوم سره مشابهت اختیار کو دی د هغې نشو کو د نیکانو صالحانو مشابهت اختیار کو په میدان محشر کې به هم د دې خلکو سره د فاسقانو فاجرانو د کافرو مشابهت اختیار کو هم به د هغې سره ودرېږي په میدان محشر کې الله دې موږ د دغې نه وساتي د نبی علیه الصلاة والسلام سره مینه او محبت دا دی چې موږ ځان جوړ کړو د نبی علیه الصلاة والسلام په شانتې کافر مه خوشحالوئ په دې خپلو کپړو کافر مه خوشحالوئ په دې خپلو مخونو کافر مه خوشحالوئ په دې خپله وینا او په دې خپل ګفتار باندې مه خوشحالوئ الله د نبی علیه السلام یو صحابي دی عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه الله د عمر رضی الله تعالی عنه په دور خلافت کې د رومیانو سره جنگ وشو د هرقل بادشاه سره او دا په هغه وخت کې صفر طاقت و عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه د 300 صحابه کرامو سره گرفتار شو او دې پکې مشر صحابي دیم گرفتار شو هرقل بادشاه ورته وویل وی پریدم خو زما جنگي دشمنان یې پریدم خو صرف دومره یوه خبره وکړئ چې عیسایان شي عیسایان شي پریدم خو اگر چې زما دشمنان یې عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه فرمایلی دا ممکن نه ده دا نه ده ممکن وی خپل لور درله در کوم لور دله در کوم بادشاهت دله در کوم گورنر دی جوړوم خو عیسایت اختیار کا الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي تېرو ورځو کې ما ته یو تن د یورپ نه ټلیفون وکړو وی مولي صاحب موږ د اسنادو دپاره چې موږ ته د دغې ځای نیشنلټي میلو شي زموږ نه تپوسونه کوي هغې خو چې موږ پکې ورته دا خبره وکړو چې موږ د هغې ځای د قانون نه تنګ یو د افغانستان د قانون د شریعت نه تنګ یو بیا موږ ته نیشنلټي په اسانه میلاویږي وی زموږ ټول وروڼه ورته دکه خبره کوي چې موږ د هغې ځای د قانون نه تنګ یو د صرف د نیشنلټۍ دپاره ما ته یې مولي صاحب چې زه دا ووایم زما به څه حالت وي عیسایانو ته موږ دا ووایو موږ د دین اسلام نه تنګ یو هغه ورته وایي ګورنر دې جوړوم مشر کوم دی صرف دومره ووایه چې زما عیسایت قبول نه وي دا ممکن نه ده وی ټیک ده چې دا نه کوي جیل ته یې واچوئ روټۍ پې بنده کوي ډوډۍ پې بنده کوي 3 ورځې ډوډۍ پې بنده کړله عبدالله ابن رواحه رضی الله تعالی د خپلو ملګرو سره 3 ورځې پس چې بار ته راویستو د ودرېدو نه و ساه پکې نه و وی څنګه عیسایت قبلی که د لوږې نه داسې مري وی نه قبلوم عیسایت
وی ټیک د صحیح ده چې نه قبله خیر دی وږي شوي دي ډوډۍ ورله وکړئ ډوډۍ ورله ورکړئ دعوت ورله وکړئ ډېر وږي شوي دي چې لږ برابر شي خنزیر یې ورله حلال کو او هغه یې ورله پوخ کو هغه یې ورته کېښود او شراب یې ورسره کېښودل عبدالله بن رواحه رضی الله عنه د خپلو ملګرو سره کېناستو ډوډۍ ته چې ملګرو یې ډوډۍ کوله وی صبر ډوډۍ مه اخلئ وی دا راته ووایي چې دا غوښه د څه شي ده وی دا خو تاسو له مونږ خنزیر حلال کړی دی عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه ملګرو ته وی ډوډۍ خولې ته نه کوي مونږ دا نه خورو ملګري ورته وی عبدالله دا څه کوي دا خو اضطراري حالت دی په دې ټایم کې موږ له خنزیر خوړل هم جایز دي شراب څښل هم جایز دي قرآن کې الله تبارک وتعالی فرمایي کنه فمن استر غیر باغ ولا عاد فلا اسم علی ځان به ترې نه مړی خو صرف د مرګ نه پې ځان بچ کا دومره ترې اخیستی شي چې د مرګ نه پې بچ شي وی مونږ د لوږې نمرو ته وایي چې مه خوره عبدالله بن رواحه رضی الله عنه ته یو خبره وکړه دا خبره نکته په دې ځای کې د دې خبرې نه راتلم عبدالله بن رواحه رضی الله عنه ته فرمایي اگر چې مونږ ته په دې ټایم کې د خوړلو اجازت شته دی چې مونږ پې د مرګ نه بچ شو خو که دا خنزیر مونږ خورو نو دا عیسایان خوشحالیږي دا کافر خوشحالیږي او زه نه غواړم چې دا کافر خوشحاله شي زه دا نه غواړم اگر چې مونږ ته د خوړلو اجازت شته دی چې مونږ پې د مرګ نه بچ شو خو زه دا غواړم نه چې دا کافر خوشحاله شي چې مونږ خنزیر وخورو الله په کوم حالت وچاړو مونږ د کافرو د خوشحالۍ دپاره څه نه کوو د هغې د رضا کولو دپاره څه نه کوو لاس یې نه کو خنزیر ته هرقل بادشاه وي ټیک ده د تیلو یو ډرم تود کړئ د تیلو یو ډرم زه یو ملګری دغې ته ولم د دوی په مخ کې داسې کومه الله د تیلو ډرم یې تود کو او یو صحابي راوستو او چې څنګه هغې ته وغورځو بس غوښه جدا او هډوکي جدا و بیا دا د دې عیسایانو د دې یهودیانو طریقه ده د مسلمانانو سره تېرو ورځو کې قسم په الله تاسو به هم لیدلي یو ویډیو راته چا راولېږله نه پوهېږم چې حقیقت په او که حقیقت په نه و لاندې د تیزابو کړی او هغې ته په داسې کرین باندې په پړو باندې یو فلسطیني مسلمان تړلی او ښکته یې ورته کي دا ویډیو به تاسو کتلي یا به نه کتلي ما کتلې وه چې ښکته یې کړي او بیا یې روچت کړي صرف د ډوکو ډانچه روچته شي صرف د ډوکو ډانچه روچته شي دا د هغې د مسلمان سره دشمني ده په هغې وخت کې هم نن یم وه صحابي چې د تیلو کړي ته وویش بس ډوکې جدا او غوښې جدا عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه چې دا حالت ولیدو په ژړا شو هرقل بادشاه بس نور ورته مه ووایئ زما مقصد حاصل شو دی په ژړا شو کېدای شي عیسایت قبلي هرقل دا عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه د ځان خواله راوستو وی څنګه چل دی عیسایت قبلي وی نه وی بیا دا جاړي ولې یریږي ولې ملګری مې له اوسېږه نو بیا خو جاړي وی جاړم په دې نه چې د مرګ نه ویریدم وی ولې جاړي وی جاړم په دې چې دې تیلو ته خو ته ما ښکته کړې نو بس یو روح ته هغه به وځي جاړم په دې باندې چې الله زما په دې بدن چې څومره ویښته دي چې دومره زما روحونه وي چې دا یو روح د الله په لاره کې وتلی دا جاړم په دې باندې نه چې د مرګ نه یریږم الله هرقل بادشاه وی دا د کنټرول خلک نه دی دا پرېږده وایي دا په مرګ باندې هم نه دي کو دا ټول سل والا دی کړي ته ولوم دغه پرېږده وایي پرېږدم دی خو زما یو شرط دی وی شرط مې دا دی چې زما دا تندی به ښکلی هرقل بادشاه ورته وي شرط مې دا دی چې دا تندی به زما ښکلی نو پرېږدم دی عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه بیا شاته شوی دا نشي کېدی چې زه یو کافر تندی ښکل کړم ملګرو ته وی عبدالله نو ښکل که که نه چې بچ کېږو پرې 300 صحابه کرام دي خو تندی دې ښکلې که بچ په شو عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه چې ملګرو ته وکتل نو هرقل بادشاه ته وی یوازې ما پرېږدي کو زما دا ټول ملګري به پرېږدي وی تاسو ټول پرېږدم چې زما تندی ښکل کړي عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه فاسد دا کافر تندی ښکل کو چې ښکل کو ټول صحابه کرام یې پرېښودل عمر رضی الله عنه د دې ټولو حالاتو نه په مدینه منوره کې خبرېدو
چې کله عبدالله بن رواحه رضی الله عنه مدینې منورې ته ورسېدو عمر رضی الله عنه د ټولو ملګرو سره مخې ته راوتې د صحابه کرامو سره او ټولو صحابه کرامو ته وفرمایل وی هر یو تن به د عبدالله بن رواحه تندی ښکلوئ د خپلو ملګرو دپاره د کافر تندی ښکل کړی تاسو به ټول د عبدالله بن رواحه تندی ښکلوئ دا خبره مې صرف د یوې نکتې دپاره شروع کړې وه چې هغه څه وي خنزیر نه خورم دا کافر په خوشحالیږي اگر چې په دې ټایم کې ماته اجازت شته چې زه پې د مرګ نه بچ شم د نبی علیه صلات وسلام سره رونو مینه او محبت دا دی چې خپل ظاهر او باطن د نبی علیه صلات وسلام په شانتي جوړ کړو دې علماو ته وګورئ قسم په الله زه خو د مفتي صاحب سره ناست وم بار بار مې ورله دې مخ مبارک ته کتل څومره ښایسته مخونه الله ورکړي دي څومره ښایسته ګیرې الله ورکړي دي څومره ښایسته پګړۍ الله ورکړي دي ستاسو دا شکلونه نه دي خوښو په مخ د ځمکه به د نبي علیه السلام په شان د چا شکل صورت دي سوال نه پیدا کېږي دې علماو دغه صورت خپل کړی تاسو یې ولې نه خپلوئ دا د علماو سره دا ګیرې څومره خوند کوي دا سپینې کپړې ورسره څومره خوند کوي دا پګړۍ ورسره څومره خوند کوي ولې تاسو دا ګیرې خورئ ولې ځان د کافرو په شان یو شان کوئ ولې دا کافر خوشحالوئ دا کافر په دې زلفو باندې او په دې ګیرو باندې او په دې پګړو خپه کوي خوشحالوئ ما داسې ده که داسې نه ده ما بیا هم څه خبرې وکړې د مفتي صاحب په مخ کې باندې ډېره بې ادبي رانه وشو د هغې ته ډېر معافی غواړم ډېر معذرت کوم د هغې دپاره زه چېرته هم د علماو په مخ کې خبرې نشم کولی امیانو په مخ کې ښه ډاډه لګي یم صحیح ده خو چې علما راشي بیا مانه خپله موضوع هم خطا کېږي خبره مې دې دپاره کول چې علما به خبرې کوي د زړه غوږونه ورته کوله وکړئ د زړه غوږونه کوله وکړئ یوه خبره چې تاسو اوړه او عمل پې وکړو ته دې ځای ناست دی چې کوم مقصد دی حاصل شو الله تبارک وتعالی د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین داسې ښایسته بیانات اورېدلو دپاره زموږ د یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ په دې به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته ښایسته واقعګانې او بیانات میلاویږي او د گھنټې د نشان د سره کلک کړئ چې تاسو ته آینده نوې نوې ویډیوګانې مخې ته راځي او د خپلو ملګرو سره لازم د ثواب په نیت باندې شریک کړئ. والسلام ډېره ډېره مننه.